خیر دی کینا بدریا خې شوګر دی برابر الکه زما کلم ګم راغون کړي دی کنه او ډیر زیات بدریا تا دا کم دی نه راغون ما هو څومره ګلی وا را پینځم نمبر ګلې آ پینځم ګلې نه جی بریتو او جی تا دا کم دی نه راغون کړي تم نمبر ګلې نه نه کا منی جره تا دا کم دی نه ووم نمبر نه راغون دسی چلو کې تا شیر اوا چې ویدل تا چې ویش مارو او راځه نه کا یو مو ها څنګه به نه درکې ولې ظالم زه خو چې دی پټو ته ځمانه یو درې لکه راواړو اره ما کې دم دم نه گا وستې نشته رد ولکه روپې من در کړې هغه دراته خرابې کړې بل دوا ګاډي می درته خستې وو هغه می در کړو اولټه دراته وسولو او روپې ګټه درانه کړه او ما کې دم دم وستې نشته رورا او کنه نه کا دی خو پلان جوړ شوې دا ولار وته نم پغه وستلو کلنګ اولټه اوم والو او واپس رولې ګلو بس کا منیجر خبر نور عزت تراله داخله کې اسین ګندګیر قهر دی قیامت ته سدریاب دی سګیدړ نه دی چې چرګ به وخوري بس راځي چې ورسو کنه راځي چې ورشو خو اول دا چینج وش ماره بیا بزو په خبره اول کنه نو ته پک بدل نه څوک والی کنه امیرات مړی دا چینج وش ماره بس چې یا باشه دی چینج تکینا الګا اے اپ یوزر په قسم په دې ټینګ دی لکه پنجابیا کلنګ اچھا وا والا کلنګ دیکھو 100 روپے راکڑے لکه 100 روپے بادام راکا نہ نہ بابا بس اوکے دا اوکے دا اوش وھا ہاں وای کا نیک تو کوئی لوپ در کا ہم لوگ چین در کڑے او دا دیش گری دا نورا منم بیار لے کا نیکا نیکا دا یو کا سر دا یو دا یا وا دا وا وا اور نیکا مکه شو کرے دغه چته به را غردم ورز کچا به ولا خل تو به را ولا وسه کړي کم ځای دې کس خایا لیکه داغه دې داغه پون سلور نه یو دې ها اصلو رو دانګل خو دانګل هغه تا نه پوي شو لگا دې خو راشه دې خو څه دې بیا داغه یو دې داغه دا دې دا دې استاد دا یو دې جواب ورک نیکتا ها ا وای چې دوه مشران خپل کې خبرې کوي ته غلې وترېګا ته دې خو راشه لگا هم خبر نه پوښتې ګل زما د دې کستا بي عزتي کړي وا دلته تا دا کلنګ ور کول نه انکار کړو دا پلازم لاسه نه دي سړک ته راوځه ما تا دا کلنګ ولې نه ور کړي وره غزن ایک ترنګ کو پوکا رنګ وکا دو هالو دلته سب بدمعشان راغلي کلنګ واړي وګونه در باندې ولي ودا پلازم لاسه لا خو ولما ها بس دا د 5 منټ کې در رسما راشه راشه درکا وا تراشه کنه هه تا زما په دې قسمه دې غوګونه نیولو نیک راځي جی کنه نیک مان دې خواله په بل غوګونه نیسم خو دل د دې پلازینا لاندې ولما خو اول دستا نمبر دې په دې باندې غوګونه نیسا نیک را روان دې مسلمان دې نیسا په ټو نیسا دلته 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 ما ورته دلته را وای دلته را ولا دلته را ولا غوګونه پیو نیسا غوګونه بجې نیولې دې کنه نیک راځي جی نیک راځي اے مسلمان لک ټیم را کې نیک راځي کنه 2 hours later نیکا زه خو دې خو ګورم سهاله وال ګورم کنه بیا اعظم سیدا
مسئله ده دې خوراشه له دې خوراشه ما ته وای مسئله سم مسئله ده او دا ټوپک او تمانچی یې را سر ولی خیر خو دې کنه دې څنګه راغلی ما ته کیسه وکړه دلته کې غو زما مزدوري کار کول دلته مزدوري نه راغلی مسئله ته تمانچو مزدوري کې دا خو نکلی نه سر دې غو زما شومان تمانچه دا وګوره خراب شوې ده خراب شوې ده ما اوریدلی چې ته کلنګ غوړې نه ما دا څنګه خبره کوي سر جی تخپو ته اوکے دا کا ته دل توا چوي چويش مارا کلنګ ګستاو لاجو خان بل خبره د دل برخان پکې 5 روپو غم خسري خوړلې دي چوفي یو ټیک واه واه زو سي له زو نیسی خدای مې دې قسم یې سر دې چې غلط تم بیا به نه کوم راځه راځه خوګي نو دلته یې شو کنه و چې هغه څه هغه